بسم الله الرحمن الرحیم ربي زدني علما نن من بیا د کلاس 9 میتھمیټکس چپټر نمبر 1 کې ایکسرسایز 1.4 سال کو په دې کې زموږ سره اخر نه کې دوه کوېشن پاتې دي کوېشن نمبر 11 او کوېشن نمبر 12 کوېشن نمبر 11 چې کوم دی په دې کې دوه پارټس دي لاولنې پارټ دغه کې دار زموږ سره دوه میټرس راکړي یو ا میټرس ته 3 2 1 بل بي دی -3 4 2 او په دې باندې دا دوه کنډیشن پروف کول غواړي یو زموږ سره غل چې a + b هول ترانسپوز = a ترانسپوز b ترانسپوز او بل بیا دغه یو صرف ساين چې دا پوزټیو پلس کولی دا ماینس کولی a - b هول ترانسپوز = a ترانسپوز - b ترانسپوز لاول موږ دا یو حل کوو دا لاول نه د دې د لیفت ساید ځان اخلو او دا رائټ ټي راوسته غواړي د لیفت ساید زموږ سره غل دا راغله چې a + b دی او هول په سره راغله ترانسپوز راغله لاول موږ ځان سو کو دا بریکټ بدل نه پلس کو بریکټ کې د سره راغله a + b دا زموږ سره a راغی او پلس سره راغی b راغی اوس ګور a میټر زموږ سره راغله دا 3 2 1 او موږ سره پلس کوو دا b میټرکس په b میټرکس سره ایلیمنټس دي -3 دی 4 دی او 2 دی دا چې موږ پلس کوو د پلس خو زموږ سره هغه زړه قاعده را چې لاولنې کالم د لاول کالم سره 8 کوي نو موږ چې دا 3 د -3 سره 8 کوو دی نو به 0 راشي دویم کالم د دویم سره 8 کوو دا 2 به د 4 سره 8 شي دا به 6 شي او دا دریم کالم د دریم سره مطلب دا 1 به د 2 سره 8 کوو دی نه به 3 راشي بیا دا زموږ سره a + b راغی او د زموږ نو څه واړي و a + b هول ترانسپوز واړي نو ټیکینګ ترانسپوز په دې موږ ترانسپوز ته وایي چې دا رو بزو کالم ته کنورټ کمي دا رو دا دا به زموږ سره د کالم ته راشي 0 6 3 د سره راشي په کالم پام کې دا زموږ سره د LHS نه د انسر راغی اوس دا کو چې راځنه دا RHS را ول چې دینه انسر راځي نو RHS زموږ سره غلې RHS داري چې A ترانسپوز + B ترانسپوز A ترانسپوز + B ترانسپوز لاول خو زموږ سره A B ترانسپوز خو نشته لاول بازار ترانسپوز پیدا ګورستو باغې اٹکاو نو ګور زموږ سره A میټر څه برابر دی په دې کې دا 3 2 او 1 ایلیمنټس دي چې دا A دی نو دینه به A ترانسپوز څنګه راشي چې دا رو به کالم ته کنورټ کو دا رو دی دا به کالم کې ولیکو داسې 3 2 1 دغه رنګ زموږ سره B میټرکس دی B میټرکس سره -3 دی او 4 دی او 2 دی دا به ځان کنورټ کو B ترانسپوز ته B ترانسپوز به سي دا رو بدل شي کالم ته دا -3 4 2 اوس ترانسپوز معلومه شوې دغه ترانسپوز اټ کول غواړي نو به A ترانسپوز + B ترانسپوز دا به سي ایکوال شي د A ترانسپوز به زی ویری ولا A ترانسپوز د چا ایکوال دی 3 2 1 او پلس کوو سره موږ سره B ترانسپوز ار چا ایکوال دی ا د دې -3 4 2 دا ترانسپوز معلومه شو دي دا اوس دا اټ کا نو A ترانسپوز B ترانسپوز = څه بشي دا یو کالم دی چې موږ سره 8 کو 3 - 3 چې 8 شي 0 ته راځي او 2 او 4 چې 8 شي نو 6 ته راځي او 1 او 2 چې 8 شي نو بسره شي 3 به راشي دا زموږ سره د رائټ ساید انسر راغی اوس یې کمپیر کې د لیفت سره راغلی 0 6 3 او دا سره راغلی دا زموږ سره هغه 0 6 3 راغلی دوه جوابونه شان دي نو دې ته موږ دا ولیکو چې لہذا هنس پروف دیٹ دوی دا پروف کنده بالکل ثابت شو هنس پروف دیٹ چې زموږ سره LHS ایکوال دی د RHS چې د لیفت ساید انسر او د رائټ ساید انسر زموږ سره یو شان دی یا دا ولګي دوباره داسې د کوم دا هغه راکړل دا ریلیشن دا به کړی شي چې مطلب څه چې A + B هول ترانسپوز بالکل برابر دی چارت برابر دی د A ترانسپوز + B ترانسپوز بهرحال یو ولګي کده LHS ایکوال راځي د ضرورت نشته کو دا لیکي دوه ټیک دي ټیک شو کده تاسو سکرین شاټ اثر وایي ته کنه چې مخکبل پارت ها اوس څنګه دا بل فورشنز کو نو دا تقریبا دا دوه مفقل ځای پاتې ګوزا به موږ بیا سیم په کار راځي په دې کې او دا نور به ریموو کو اوس دا موږ دا یو څه پروف کړه اوس دا یو پاتې شوی دا پروف کو د دې او دا سره د LHS رالم د دې LHS زموږ سره برابر دی هغه د A - B هول ترانسپوز دا پروف کو نو دغه میټرس اوس ماینس کول غواړي دا بولی کو چې A - B راول دا وکړ د سال کو نو د A په ځای به دا M میټرس دوباره ولیکو اثر غل 3 دی 2 دی او سره 1 دی ماینس کو ته موږ ستې ماینس کو دا B میټرس په B کې سری دغه -3 دی 4 دی او 2 دی دا ته ماینس کو نو دا وسره شي A - B به زموږ سره ایکوال شي د چا
چې د دې راول نه موږ لاول ماینس کو نو دا 3 داره او ماینس کو دی ماینس 3 جو ماینس او ماینس پلس شو او 3 3 سره غي 6 دغه رنګ د 2 چې ماینس کو 4 او 2 چې 4 ماینس کیږي 2 ماینس 4 از ایکوال ټو سره شي ماینس 2 او 1 چې 2 ماینس کیږي نو سره شي ماینس 1 دا ماینس شو او چې دا a ماینس b معلوم شو وسکار کول غواړي د سره ترانسپوز کول غواړي ترانسپوز څه ته چې دا رو په کالم ته کړی دا زموږ پرو کې دا کنه دا بزانه ورټیکل ولې کالم ته راشي ماینس 2 1 راغی دا زموږ سره د لیفت سایډ نه دا انسر راغی اوس د رائټ نه بس راځي نو دغه میټریس زموږ سره اوس ار ایچ اس زموږ سره راغلی دا بلته کې ار ایچ اس زموږ سره هغه زوړ لغره چې a او سره راغلی او سه ماینس b a ترانسپوز ماینس b ترانسپوز نو a دغه زوړ میټریس ته واسو پاتې کړی وي څنګه دغه زوړ سوال دی a دغه a ترانسپوز پیدا شي b دایره b ترانسپوز دایره او زه څه کوم د ترانسپوز نه یو ترانسپوز نه بل ترانسپوز ماینس کوم ته شو نو دا به د راشي a ترانسپوز minus b transpose is equal to څه شي د a transpose په ځای به دا ویریبل کې سره راغلی 3 دی 2 دی 1 دی او موږ د ځانو ماینس کو دا بل سره راغلی minus 3 دی 4 دی او 2 دی زموږ سره راغی a transpose minus b transpose دا چې کله ما 3 نه چې 3 ماینس کیږي نو دا 3 دی خو دلته کې minus 3 دی مارک نو ماینس او ماینس بیا بل شو نو 3 3 6 راغی او د 2 نه چې موږ ماینس 4 دا کو دا minus 2 پاتې شي د 1 نه چې موږ 2 ماینس کوو minus 1 پاتې شي ډیر سره راغی دا 6 او minus 2 minus 1 او د لیفت سایډ نوم دغه انسر راغلی 6 minus 2 1 دوه انسر یو شان دي نو موږ ته وایو چې hence prove that دا زموږ سره موږ ثابت کړه چې واقعي لیفت سایډ د رائټ سایډ برابر دی اچ اس زموږ سره ایکوال شو اچ ایکوال شو د ار اچ اس دا دوه طرفونو د انسر برابر شوي کته د دین سکرین شاټ اصل غواړي جوړ دی کنه کوم وخت بل پارت دا زموږ سره کوېسچن نمبر 11 نو په دې کې دا لغونې پارت خو په دې راوین پارت کې فردر به زموږ سره دا دوه کنډیشن موږ دا ډول فروق کو چې a plus b whole transpose is equal to a transpose plus b transpose او بل پارت a minus b whole transpose is equal to a transpose minus b transpose دا څنګه اوس بل پارت پکې دی دا غي پاري میټریسز راکړل c او d او پاغه باندې چې ټو پارت چې کوم دي زموږ سره د کول غواړي نو دا زموږ سره 2 نمبر شو سی میټرکس ته په دې کې الیمنټ 3 7 دی ماینس 3 دی او 2 دی او ماینس 1 دی دغه رنګ بل میټرکس ته ډي پاغه کې زموږ سره الیمنټ 3 نو پاغه کې دی 1 1 او 2 2 دا په کې الیمنټ دی 1 1 2 2 په دې کې بیا زموږ سره په دا غواړي وي سی پلس ډي هول ترانسپوز برابر وي سی ترانسپوز پلس ډي ترانسپوز بیا په یو بل پارت ته باندې د سی ماینس شوی دی موږ فلال دا ولنه دا کو نو د دې بیا موږ ځان د ال ایچ اس او ار ایچ اس راوړو ال ایچ اس سره چې سی پلس ډي او هول په سره غل دی ترانسپوز دی نو اول خو موږ دا بریکټ سال کو بریکټ کې سی پلس ډي دی سی پلس ډي موږ ویو د سی په ځای به سی میټرکس ویو سی میټرکس سره دغه 7 ماینس 3 دی او 2 ماینس 1 دی او پلس کو سره ډي په ډي کې سری 1 1 دی او 2 2 دی دا سی پلس ډي چې اوس موږ 8 کو نو لاول نه کالم با د لاول سره 8 کو دا لاول 7 دی الته کې 1 دی نو 7 او 1 چې پلس 8 راځي دا 2 دی او دا 2 دی دیره با 4 راشي دا ماینس 3 دی دویم کالم دویم سره 8 کو نو ماینس 3 چې د 1 سره 8 چې هم سره شي ماینس 2 او ماینس 1 دی او پلس کوي د 2 سره دیره سره شي 1 دا زموږ سره غي سی پلس ډي او موږ څه غواړو مې ته سی پلس ډي هول ترانسپوز اوس به ترانسپوز کو ترانسپوز ته چې رو په کالم ته کنورټ کو دا رو 1 دا د دې رب زموږ سره کالم 1 جوړ شي دا رو 2 دا د دې نه به کالم 2 جوړ شي دا کنورټ شو دې نه دا انسر راغی اوس په دغه کې راشو ستا ار ایچ اس ته برابر شي یار زموږ سره رائټ هند سایډ سره رائټ هند سایډ سره چې سی ترانسپوز پلس ډي ترانسپوز و اډ کا زموږ سره غوډه کې سی ډي ترانسپوز غونښت نو بدن ترانسپوز پیدا ګورستو باغ اډ کو ګور سی زموږ سره صحیح کول دی سی میټرکس زموږ سره دار چې 7 دی ماینس 3 دی او بیا 2 دی او ماینس 1 دی نو که سی میټرکس دای نو سی ترانسپوز به څه برابر شي ترانسپوز ته چې دای فرست رو ده د دې نه به فرست کالم راشي او بیا زموږ سره دا سیکنډ رو ده نو دې نه به سیکنډ کالم راشي دغه رنګ زموږ سره ډي میټرکس کوم دی پای کې سری الیمنټس نو 1 1 دی او 2 2 دی دا چې موږ کنورټ کو دې نه به سره شي ډي میټرکس په ډي ترانسپوز په راشي دا رو 1 ده د دې نه به کالم 1 جوړ شي دا رو سیکنډ ده د دې نه به سیکنډ کالم جوړ شي
اوس دغه ترانسپوز ایډ کوي سو سی ترانسپوز سره ایډ کول څه وایي ډي ترانسپوز د سی ترانسپوز سره سره راغی دا راغی 7 2 او -3 -1 او موږ سره پلس کو سو ډي ترانسپوز دا غي دا الیمنټس راغلي 1 2 بیا 1 2 دا سی ترانسپوز پلس ډي ترانسپوز دا به څه برابر شي نو فرست کالم د فرست سره ایډ کړو 7 او 1 چې 8 چې 8 پشي او -3 او 1 چې 8 چې دی به -2 راشي دا رنګي 2 2 چې 8 چې دا غینه به 4 راشي او -1 او 2 چې 8 چې دی به 1 راشي نو دا زموږ سره د رائټ سایډ آنسر راغی اوس یې کمپیر کې د لیفت سره دریم سره راغلی 8 4 دا هم 8 4 دی او دا -2 1 دا هم -2 دی دواړه آنسر یو شان دي نو دا بس دا پروف شو چې دا زموږ سره د لیفت سایډ او د رائټ سایډ آنسر سره یو شان دی نو هنس پروف دیٹ سب پروف شو چې زموږ سره دا ال ایچ اس چې کوم دی دا زموږ سره ایکوال شو د چا ایکوال شو د آر ایچ اس د رائټ هاند سایډ حاضرین سکرین شاټ اثر غواړي جوړه کی کنه چې مخکې بل کوېسچن ته دا په دې کوېسچن کې یو فارټ بل دی بل پارت دې سره دا زوړ لغه د کوېسچن نمبر د 11 کې دویم پارت ته هغه میټرکس سری یا میټرکس موږ ریموو کړو دا پکار دی 7 -3 او بل سره 2 دی او -1 دی او دا رنګ ډي میټرکس سره هغه 1 1 دی او 2 2 دی بل میټرکس په دې باندې دا دی کنه چې د C - D هول ترانسپوز به ایکوالي د چا د C ترانسپوز -D ترانسپوز اوس دا پروف کول غواړي په دې کې بل پارت دی نو دا قضا خاصه موږ ځان د لیفت سایډ راوړو د انسان سره راځي ټیکینګ ال ایچ اس د ال ایچ اس سره C - D او هول به سره ترانسپوز دی اوس دا به کړل موږ دنه سال کو دا سره C - D C یا D هول دی نو C میټرکس سره غل دی دا 7 -3 دی او 2 -1 دی او ماینس کو دی سو D میټرکس په D کې سری 1 1 دی او 2 2 دی نو C - D به زموږ سره ایکوال شي د دې چې موږ دا لاول نه لاول ماینس کوو 7 چې 1 چې 6 پر راشي د 2 نه چې 2 ماینس شي 0 پر راشي دغه نه -3 نه چې موږ -1 درکو دا به سره راشي -4 پر راشي او د -1 نه چې موږ -2 درکو نو دا -3 راشي و دا C - D راغی و دا ځان ترانسپوز کوي نو ټیکینګ ترانسپوز دا به سره راشي دا رو 1 دا د دې نه به کالم 1 جوړ شي دا رو 2 دا د دې نه به کالم 2 جوړ شي دا زموږ سره د لیفت سایډ آنسر راغی اوس په دا چې د رائټ سایډ نه سره راځي نو آر ایچ اس زموږ سره د سره ادا وي C ترانسپوز -D ترانسپوز ګوره C میټرکس زموږ سره د غزور میټرکس ته C سره میټرکس 7 دی او -3 دی او 2 دی او -1 دی نو که C میټرکس دای نو C ترانسپوز به برابر شي دا رو په کالم ته کنورټ شي دا رو په ځای په کالم کې موږ لیکو دا رنګ دا دویم رو به هم په دویم کالم کې شي بیا D میټرکس زموږ سره چې کوم دی D میټرکس سره غل دی 1 1 دی او 2 2 دی نو دې نه بسره راشي D ترانسپوز سره شي 1 1 او 2 2 راغی اوس دا ترانسپوز میټر دی بل سکول غواړي ماینس کول غواړي C ترانسپوز نه D ترانسپوز ماینس کول غواړي نو C ترانسپوز سره غل دی 7 2 دی او -3 -1 دی او موږ ته درکو سو D ترانسپوز نه 1 2 دی او 1 2 دی ها بیا د مو سره C ترانسپوز -D ترانسپوز ایکوال ټو سره راغی د دې فرست کالم نو پس درکو نو چې 7 نه تو 1 ماینس کې سره راشي 6 او د -3 نه چې -1 دغه به سره شي -4 دا رنګ د 2 نه چې 2 ماینس به سره شي 0 او د -1 نه چې 2 ماینس به سره شي -3 به راشي دا انسر د رائټ سایډ نه راغی اوس یې کمپیر کوو د لیفت سره لیفت نه سره راغلی 6 0 نو دا هم 6 0 دی دا دویم رو سره -4 -3 نو دا هم -4 او -3 دا دواړه انسر سیم دي یو شان دي بیا زموږ دا ویلی شو چې دا دواړه طرفونه سره دا پروف شو hence proof that څه پروف شو چې زموږ سره LHS زموږ سره برابر شو د RHS د لیفت سایډ او د رائټ سایډ انسر زموږ سره شو سیم شو امید ده چې تاسو په دې باندې پوه شوي که بیا هم تاسو څه پرابلم وي ته په کمنټ کې منشن کړئ انشاءالله تاسو ته موږ ریپلای درکوو تھینک یو